عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. زمائي ذات مندو قابل احترام مشران ورنو أو ديني خويندو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام ند الله سبحانه وتعالى شكر أدا كو بدي خبر باندي چه بعد دي وصوخنا تاثر بي مخاطب ما أو تاثر طول دي صحت بجامة أو دي فيت بجامة كوين ما. الله سبحانه وتعالى ربا منغا تاثر باندي رحم كي أو رب العالمين دي زمونغا ساسو تمام عبادات بخبل دربار كي قبول كي. نن با إن شاء الله تعالى يو مختصر شان دي ردي جمع دو رزي بباركي دي دي ده حميت دو دي دي فزيلت بباركي با مختصر شان وزهد كو. الله رب العزت قرآن عظیم الشان کی فرمائی: تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض. رب العالمین فرمائی موږ دې پیغمبرانو لپاره باز باندې فضیلت ورکړی، یو پیغمبر باندې په بل باندې غورواله ورکړی دی. او بیا الله سبحانه وتعالی قرآن عظیم الشان کی فرمائی: هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. الله فرمائی ها کسان چې الله ولا علم او پوهه ورکړی ده، او کسان چې الله ولا علم او پوهه نه ده ورکړی، آیا دا برابر دي؟ دا نه دي برابر. علم او جاهل برابر نه دي، او دغه شان متقی او پرهیزګار برابر نه دي، او کافر او مسلمان برابر نه دي. الله سبحانه وتعالی مذهب اسلام نه په تمامو مذهبونو باندې فضیلت ورکړی دی. بیر دی اسلام بعض شیانو لا بعض ارکانو لا دی له هم فضیلت ورکړی دی. عرش له الله سبحانه وتعالی فضیلت ورکړی دی پر تمام کائنات باندې. جنت له الله سبحانه وتعالی فضیلت ورکړی دی په تمامو اشیاو باندې. دنیا تمام عیشه باندې الله سبحانه و تعالی جنت له فضیلت ورکړی دی. د کعبې ځمکه، د حرمینو ځمکه الله سبحانه و تعالی فضیلت ورکړی دی په تمام ځمکو باندې. د کعبې ځمکه الله سبحانه و تعالی یو خاص فضیلت ورکړی دی. هغه ځمکه د کعبې د مکې هغه ځمکه ده چې هغې ته هلته د وحی نزول شوی دی، د قرآن نزول هغلته شوی دی. الله سبحانه و تعالی د هغې په باره کې فرمایي: للذی ببکه مبارکا. ده هغه ځمکه ده هغه ځای دی چې مبارک ځمکه ده، مبارک ځای دی، د قرآن نزول شوی دی، د وحی نزول شوی دی. نو الله د کعبې ځمکې له فضیلت ورکړی دی په نورو ځمکو باندې. دغه شان میشته چې په موږ او تاسو باندې راشي، دې میشته کې چې کوم دی مبارکه میشت او د ټولو میشتو نه افضله میشت، هغه د رمضان مبارکه میشت ده. په شپو کې چې په موږ او تاسو باندې یو شپه راځي چې هغه بهترینه شپه ده په نورو شپو باندې، هغه د شب قدر شپه ده. دغه شان الله سبحانه وتعالی دې ورځو کې چې دا ورځې په موږ او تاسو باندې راځي، یو د فضیلت او غوره ورځ هغه د جمعې ورځ ده. د جمعې مبارکه ورځ دا د ټولو ورځو نه افضله او غوره ورځ ده. د اسلام نه مخکې د جاهلیت په زمانه کې به دې ورځې د جمعې ته یوم عروبا ویل کېده. یوم عروبا دا د عروبا په نوم باندې پیژندل کېده. کله چې اسلام راغی د اسلام نه بعد، نو دا د جمعې ورځ بیا په جمعه باندې مسمی شوه. یعنی مسلمانان په هفته کې یوه ورځ دوه رکعته مونځ ادا کولو دپاره الله ته راجمع کیږي. نو ځکه ورته د جمعې ورځ وایي، د جامع ورځ وایي چې مسلمانان راجمع کیږي. نو بیا دا د جمعې ورځ باندې مشهوره شوه. د جمعې ورځ له الله سبحانه وتعالی ډېر زیات فضیلت ورکړی دی. دومره فضیلت دی چې انسان ورته حیران شي. په دې باندې کتاب هم لیکلی کیږي، په دې باندې که انسان مسلسل څو جمعې خطبې ووایي نو هم کمه ده. دومره فضیلت له الله ورکړی دی، اهمیت هم ډېر زیات دی. د جمعې ته حج الفقراء هم ویل کیږي، د فقراو خلکو، د مسکینانو خلکو، د غریبانانو خلکو حج هغه هم ورته ویل کیږي. ولې ورته ویل کیږي؟ په دې وجه باندې چې کوم کس له الله سبحانه وتعالی وس او طاقت ورکړی، هغه لوی اجتماع ته لاړ شي، کوم ځای کې چې د دنیا تمام خلک راجمع کیږي، هغې هلته لاړ شي د حج دپاره، د بیت الله د زیارت دپاره. د کومو کسانو چې هلته د تلو وس نه وي او هلته د تلو طاقت نه وي، الله سبحانه وتعالی د جمعې په ورځ هغه له د حج اجر ورکوي، د حج اجر او ثواب له ورکوي، په شرط د دې چې د جمعې د ورځې د آدابو، د اعمالو او د دې د عباداتو لحاظ وساتلی شي. داسې انسان له الله سبحانه وتعالی د جمعې په ورځ د حج اجر او ثواب ورکوي. حج الفقراء ورته وایي. څه شي ورته وایي؟ د غریبانانو خلکو د حج ورځ. دا ورځ د عیدینو د ورځې نه، د اخترونو د ورځې نه هم افضله ورځ ده.
د عیدینو د اخترونو د ورځې نه هم افضل او بهترینه ورځ ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي افضل من ایامکم یوم الجمعه، ستاسو په دې تمام ورځو کې بهترینه ورځ هغه د جمعې ورځ ده. هي افضل من عید الاضحى وعید الفطر، چې دا افضل ده د عید الاضحى او د عید الفطر نه، د عید الاضحى او د عید الفطر نه هم افضل ورځ او بهترینه ورځ هغه د جمعې ورځ ده. دا ورځ الله سبحانه وتعالى په اوله کې يهودو ته پیش کړل چې تاسو د جمعې په ورځ باندې عبادت کوئ، نو زه به ستاسو د جمعې په ورځ باندې بخشش کوم او ستاسو ګناهونه به معاف کوم. يهودو يوم السبت د شنبې ورځ د ځان دپاره انتخاب کړله چې موږ به د شنبې په ورځ باندې الله ستا بندګي کوو، عبادت به کوو. بیا الله سبحانه وتعالى دا د جمعې ورځ نصاراو ته پیش کړله چې تاسو د جمعې په ورځ باندې عبادت کوئ، زه به تاسو له ستاسو ګناهونه بخشش کوم. نو نصارا عیسایان راولېږېدل یوم الاحد، یکشنبې ورځ یې د ځان دپاره منتخب کړله چې موږ په دې ورځ باندې ستا عبادت کوو، بندګي به کوو. بیا الله سبحانه وتعالى دا د جمعې مبارک ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم له ورکړله، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت باندې دا فرض کړله. د جمعې ورځ د جمعې ورځ یې پرې فرض کړله. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي په دې کې يهود و نصارى الله سبحانه وتعالى زمون استاسو تابع کړل، ځکه زمون د جمعې ورځ الله سبحانه وتعالى دغه په ورځ باندې مقدمه کړله. د جمعې ورځ د شنبې او د یکشنبې نه اول راځي. يهود له الله سبحانه وتعالى اول کتاب ورکړو، اول کتاب الله چاله ورکړو يهود له، لیکن د قیامت په ورځ به اول فیصله د دې امت مبارکي کیږي. دا امت د ټولو نه اخري امت دی، لكن جنت تبر طولنا أول دا أمت زي بنور أمت نزي المغز قبل الخلائق دا طولنا أول في سلام ردي أمت مبارك كي دا جمعي ورزي تا سيد الأيام وي سيد الأيام يعني تمام ورزي چه پتابا نتيريگي دا ورز بك سردار ورز دا پا کم ورز چه تا رجمعي ورز رالا نو سيد الأيام پتا را غلي دي سردار ورز پتابا دي را غلي دا دا طول ورزو ورزي خو پتا طولي رازي، لیکن دا ورځ چې در باندې راغله نو سید الایام پتا راغی، د تمام ورځو سردار ورځ پتا راغلی دا. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي امام قرطبی او امام تبرانی امام ابن خزیمه رحمت الله علیه دا حدیث راوړی دی باسناد صحیح. ابو موسی اشعری رضی الله عنه دا حدیث راوی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله يبعث الايام يوم القيامه، قیامت پر رسول الله سبحانه و تعالی تمام ورځ را پاسی شنبه یک شنبه دو شنبه ټولی برا پاسی په یو خاص شکل باندې د جمعې ورځ نه الله سبحانه و تعالی یو خاص شکل او صورت ورکړي. د جمعې ورځ براش رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای زهرا منیرا و زلیگی با او رخنی با کای زهرا منیرا دسی براش و اهلک یخفون بها او اهل د جمعه هغه په دې کې ګیر چا پیره ولاړ وی. کم خلق اهل څوک دي د جمعې؟ هغه کسان چې هغې په دنیا کې د جمعې د ورځې د آداب او د اعمالو او د عباداتو لحاظ یې ساته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تزیع لهم یوم القیامه، هغې ته به دغه د جمعې ورځ به دې ته نور او روښنایي به ول ورکوي. دې خلکو ته زیات خلق با په تاریکی کې ولاړ وي، په تیرو کې ولاړ وي د قیامت په ورځ، لیکن بعضې داسې انسانان به وي چې هغه په روښنایي کې ولاړ وي. دا د جمعې ورځ به وي دا غیر دا روحنی تو جنبه دی پا روحنی کی ولادوی مثل العروس تغدا الى خدرها. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی وی دا جمعه بدی سیوی لکه دا عروس دا ناوی پشان دی او دا خپل اهل باور سروی او دا کم کسان جو سر ملگیری وی دی با دسی تر و تازه وی دا مخون پی دست نورانی وی چه عام خلق پا تعجب بکی چه دا سنگ انسانان دی دا سنگ قسم خلق دی كثلج بيادن حديث کې هدي كثلج بيادن لکه د واورې په شان د بر په شان به د هغې مخونه روښانه وي نوراني به وي نور به کوي. نو د عام خلک به حیران شي چې دا کوم خلک دي، خاص کر هغه خلک چې هغه د جمعې د ورځې نه محروم وي په دنیا کې، د جمعې د ورځې اهمیت ورته معلوم نه و، د دې نه خبر نه و چې نن د جمعې ورځ ده. هغې به دا تعجب وکړي چې دا څنګه انسانان دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی دا جمعه به روانه وي او دا اهل به ورسره وي تر دې پورې چې دا د جمعې ورځ به په جنت کې داخله شي او دا خپل اهل به هم ځان سره جنت ته داخل کړي. هغه خلک چې د جمعې د ورځې اهمیت یې په دنیا کې پېژندلی و، دې ورځې سره محبت و، دې ورځې خصوصي اهتمام یې کوو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي
وده قیامت پر رب باندې کله چې دا جنتین جنت ته داخل شي الله سبحانه وتعالى و د دې جنتین سره دیدار کوي د مؤمنانو سره دیدار کوي ملاقات کوي ابو هريره رضی الله تعالی عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم سوال وکړي يا رسول الله من رب العالمين وینو رسول الله صلى الله عليه وسلم تو فرمایل چې من رب العالمين دس وینو لکه کالقمر لکه رتوار لسم سپوږمۍ د مهتاب په شان من رب العالمين وینو او الله سبحانه وتعالى بد مؤمنانو سره گفتگو کوي خبرې به ورسره کوي نو په دې جنت کې هغه به کومه ورځ وي د جمعې ورځ وي چې الله سبحانه وتعالى ملاقات کوي د اعلی درجه مؤمنانو سره به الله سبحانه وتعالى هر وخت ملاقات کوي الله سبحانه وتعالى به هغې سره د ورځې دوه کرته ملاقات کوي او د عامو مؤمنانو سره به الله سبحانه وتعالى په هفته کې یوه ورځ ملاقات کوي او هغه د ملاقات ورځ به وي د جمعې ورځ د جمعې په ورځ به مؤمنان راجمع کیږي د الله د دیدار او د ملاقات وخت به تمام مؤمنان به راجمع شي هغه کسان چې هغې د جمعې په ورځ باندې د دې ورځې اهتمام یې کوو د دې ورځې خصوصیت خصوصي اهتمام یې کوو د دې د اعمالو د دې د آدابو او د دې د عباداتو خیال یې ساتو او د جمعې په ورځ په اول صف کې کېناستېدل یعنې دومره په وخت راشي چې په اول صف کې کېني نو دا به د رب العالمین د دیدار او د ملاقات په وخت کې په اول صف کې ناستې الله ته به دومره قریب ناستې چې په اول صف کې به ناستې دا تاسو په دنیا باندې قیاس کوي یو بادشاه راغلی دی یو ډېر معتبر کس راغلی دی او هر سړی غواړي چې زه هغه ته نږدې ورشم نږدې نه ووینم او تا یو څوک د لاسه ونیسي او بودیسي او هلته د دې چوکۍ کې ورته مخامخ په اول قطار کې کینئ نو څومره به خوشحاله شي چې زما یې ډېر عزت وکړ ما له ډېر عزت راکړ نو د جمعې په ورځ به هغه کس د الله دیدار ته مخامخ ناست دي او په اول صف کې به ناست دي په جنت کې چې هغه د جمعې د ورځې اهتمام کړی جمعې په ورځ باندې په وخت راغلی او د دې د اعمالو او د آدابو لحاظ یې ساتلی د جمعې په ورځ به یو بازار لګېږي جمعه بازار ورته وایي د جمعې په ورځ به جنت کې یو بازار جوړېږي یو بازار به وي یو سوق به وي هغې کې به تمام جنتین راجمع کېږي جمعه بازار او هلته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو قسم باد به لګېږي شمال چې کله دا جنتینو باندې هغه شمال ولګېږي نو د هغې حسن او جمال کې به نور هم اضافه کېږي نو هغه جمعه بازار کې به دا تمام صحابه کرام به دا دعا کوله یا الله موږ د جنت په جمعه بازار کې رایوځای کې هلته زموږ ملاقات وکړي خپل مابین کې الله سبحانه وتعالى رزمن و ساسو ماغه زکه ملاقاتونه وکي نو جنت کې چې کله د الله سبحانه وتعالى دیدار د هغه چا سره کیږي او هغه کس به د نږدې نه ویني چې هغه د جمعې په ورځ باندې په وخت مسجد ته تري حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم القما رحمۃ الله علیه فرمای و خرجت مع ابن عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه وزر عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه سره لاړم د جمعې مز ادا کولو لپاره مسجد ته چلاړو په وجه د صلات قد سبقو وی هلته چې کوم دی درې کسان مخکې نه موجود په مسجد کې ناستو وی عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایل چې اربع رابع وما رابع ببعید زرا سلورم هم دومره لرې نه دی نږدې دی وی ما سره سوال پیدا شو القمر رحمت الله علیه فرمایي ما ورته چې سلورم د چیش نه نږدې دی د چیش نه لرې دی او چیش ته نږدې دی زه پوه نه شم په دې باندې نو هغه وویل چې قال سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما در رسول الله صلى الله عليه وسلم نا اوريدلي دي چې ان الناس يجلسون يوم القيامه على قدر رواحه ما در رسول الله صلى الله عليه وسلم نا اوريدلي دي چې د جن د قیامت پر ورځ باندې با د جنتین چې کړه د الله سبحانه وتعالى دیدار کوي دا به دومره د الله ته نږدې وي څومره چې دی په دنیا کې د جمعې پر ورځ باندې ایمان ته نږدې وي څومره چې دی په د جمعې پر ورځ باندې ایمان ته نږدې کېناستې دا او دی په اول صف کې کېناستې دا دومره به په ورځ د قیامت د الله دیدار او د ملاقات په وخت نږدې وي نو ما ځکه ویل چې درې کسه مخکې موجود دي زرا څلورم هم دومره لرې نه دی نږدې دی اربع و رابع و ما رابع بعید په دې ورځ باندې دا شیاطین د جمعې پر ورځ باندې سحر کې بیرغونه واخلي او بازارونو لذي او د هغه کسانو مسلمانانو په دې زړونو کې وساوس اچوي وسوسې اچوي چې د الله د ذکر نه غافله کې د الله د یاد نه غافل کی دغه نه منې کی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من اغتسل یوم الجمعه ثم ات الجمعه چا چې جمعه پر ورځ باندې غسل وکړه او به جمعه مونږ لراغه فصلى ما قدر له او به تمر مونږ یې وکړه په نفل باندې ودرې د تمر چې د دو په تقدیر کیو ثم انستا نفل وکړل اوس دې نه پس خاموش کې ناشته ده ثم انستا خاموش کې ناشته ده په رزق چې امام منبر ته راغی د دومره خاموش کیناسته ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې حتا یفرغ الایمان من خطبته تر دې پورې چې دا ایمان د دې خطبې نه فارغ شي نفل وکړ مسجد ته راغی غسل کړی خاموش کیناسته ده
نو چی امام دو خطبه نه فارغ شي ثم يصلى معك بيدا امام سره یو ځای منځو کو نو چی شي بای رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه د فار فضیلت بیان کړی ری فضیلت دا بیان کړی ری چې غفر له ما بین جمعه و جمعه اخرى د دې جمعې نه واغله بل جمعې پر الله سبحانه وتعالى د تمام ګناهونه بخشش کی یو بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اذا كان يوم الجمعه وكل شيء جمعي ورشي وقف الملائكة على باب مسجد وملائكة داد مسجد بدروازة كي ودريني يكتبون الأول فالأول أو دي سري وحزيري ويو كتاب ورسروي أو ده هركس نم لكي بدي كتاب كي مثل المهجر أغا كشف في أول وقت مسجد تراشي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي وإذا هذا مثال دسي دي چي الذي يهدي بدنا لك يو شطر يو وخد الله فلار كي تقرباني كي لذي سخ دي كنا یو اوخ یو شتر انسان واغله الله په لار کې قرباني کی دی چې په اول وخت کې رااله په دې اول وخت کې سل کس یو ځای راشي الله سبحانه وتعالى به اره ولا دی یو شتر اجر او ثواب وایي او په دویم وخت کې راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی هغه دسی دی الذي يهدي بقره لك یو غوای یو بقر چې الله په لار کې قربان کی ثم کل کبش او په دریم مخ کې څوک راشي دا مثال د دې لپاره چې بصچې د الله لپاره قرباني کی او په څلورم مخ کې څوک راشي هغه د دې لپاره ثم دجاجه لکه یو چرګ یو مرچ د الله لپاره کې هغه قرباني کی او پنځم مخ کې څوک راشي ثم بیزه لکه یو هګۍ یو تخم چې د الله لپاره کې دی قرباني کی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای و چې کله امام راشي اذا خرج الامام کله چې امام منبر ته راشي د جمعې په ورځ نو په دغه وخت کې تو صحوفهم دا ملائک دا خپل کتاب بند کی لیکل بند کی و یستمعون الذکر او دی راشه خطبه تکینو دی امام خطبه وری دا ملائک نو په دی ورځ باندې د جمعې په ورځ باندې دومره لویه قربانی ته کول شي کته د ارس قربانی کته د وا قربانی کې کته د چرګ او د هغې قربانی کې کته دی او قربانی کې د جمعې په ورځ کول شي له په وخت راشه مسجد ته صحیح حدیث د الله پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای امام بخاری حدیث دی ابو هريره دمو دی حدیث راوی دی نو دا قربانی د لاس نه ورکول پکار دی هر انسان راشه د جمعې پورت باندې دا قربانی وکي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ په خطبه باندې ولاړو خطبه ورکوله چې په دې وخت یو قافله رااله په هغه زمانه کې به دا قافله راتلې سودا او سامان به راوړو دا خستلو دپاره نو دې وخت کې دوف وهل شو دوف به د دې د وجې نه وهل کېده چې دا خلک خبر شي چې سامان قافله راغلله رسول الله صلی الله علیه وسلم په خطبه باندې ولاړ لیو چې خلک پاتې د سودا خستلو د پاره چې سودا را نه خلاص نشي رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته هیڅ مونږ ویلي خاموشي اختیار کړ ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په داسې وخت کې با الله ته متوجه کید چې الله سبحانه وتعالى د دې مبارک څه فرمایي حتی تر دې پورې چې دولس کسان پاتې شول نو ټول خلک د خطبې نه پاتې دل د سودا خستلو د پاره نکله چې جمعه منځ شو الله سبحانه وتعالى سورۃ جمعه نازل کړه سورة جمعة دا پا قرآن عظیم شان کی سورة دے دے جمع پا نم بانے سورة جمعة اللہ سبحانه وتعالی دا سورة نازل گا پا تشتم اسی پا رکی دے اللہ سبحانه وتعالی مسلمانانو تا امرو کو کہ ایہو الذین آمنو اے مسلمانانو اے خلق جتا سی ایمان را وڑے دے اذا نو دیلی صلاة من یوم الجمعة کل جلی جمع من دا پار آزان شو نفس ویلا ذکر اللہ زرد اللہ یاد دا پار راشے دا اللہ یاد دا پار راشے وزرول بیع اخستر و خرصول پرے دے بیع و اشترا پرے دے ذکر دا بیع و اشترا اخستر و خرصول تاسو دا اللہ دا یاد دا منی کئی ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون اللہ سبحانه وتعالی فرمائی چی بدی کس تاسو دا پار بہتری دا کچھ ری تاسو پوش شئی دا جمعی منز دا ادا کول پدی کنی دنیا دا آخرت فیدہ دا او پا بیع و اشترا کی دمرا فائدہ نشتی رسوم رچ بدی منز کی فائدہ دا وبي الله سبحانه وتعالى فرمي فاذا قضيتم الصلاه فانتشروا في الارض كل شيء جميع من اداشوا نبي بده اسمك يا خوارش منتشر شيء وبتغوا من فضل الله ده الله رضا طلب كي خپل کارونه ولټوي به هر کار د دنیا کول شي وذكر الله كثيرا والله سبحانه وتعالى ډیر یادوي جميع پرز باندې الله ډیر یادول پکار دي لعلكم تفلحون چې تاسو انجام خشي او تاسو کامیاب شي الله سبحانه وتعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم تفرمي جاء پیغمبرا واذا راوا تجاره او لهوا انفضوا اليها وتركوك قائمه اي پیغمبر کله چې داخله ک تجارت ویني یا لغویات او ابسيات ویني او ته په خطبه باندې ولاړې دا ته په خطبه کې پریدي او داغه په سروان شي او دې په دنیا کې مشغول شي او ته خطبه ورکه نو الله سبحانه وتعالى خپل پیغمبر ته فرمایي چې خلکو ته وایا
سورة ويا قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. هي پیغمبر دي خلق تويوا شد عباسياتنا دلهوياتنا او دتجارتنا الله سر هغ سري چاغرا غين بهتر دي هغ سشد الله سر دي هغ بهتر دي درشاننا والله خير الرازقين الله بهتر رزق ورکول ولا ري تمام افتكاركي نو كدا يوا اذان وشو تا نیم سات کار نکو نو انسان بدولي کی مرشي څه سختي براشي څه تکلیف براشي چې انسان د مون نه پس اذان نه پس د جمعه پرز باندې کار کوي لکه الله له وخور کول لکه دل له وخور کول د جمعه د ورځ د اهمه ورځ ده په دې ورځ باندې دعاګانې کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من اغتسل يوم الجمعه چا چې جمعه پرز باندې غسل وکړو ثم بكر وابتكر او دې په وخت باندې مسجد ته لاړ په وخت باندې ځان مسجد ته ورسو ومشا ولم يركب او په سورلۍ باندې ملا نړۍ او دې پیدل لاړې کله چې امکانات یې لکه اوس وختونو کې خو یخني ده چې باران نه یو امکانات یې او دې پیدل لاړ شي ومشا ولم يركب په سورلۍ باندې لا نړۍ پیدل لاړې ودن الامام ګوره دې حدیث کې امدادي وسره بدی بل حدیث کې درې حدیث من ذکر کړل او په هغه کې دا خبره رااله ودن الامام او دې امام ته نږدې کې نو د جمعې په ورځ باندې نن سبا اکثره مساجدو کې دا قانون نه دا کار دی چې مسلمانان وګوري نو مسجد ته چرانه وزي هغه دروازې طرف ته بزور کوي او خامخا دی دیوال ته ورس تکیه دی ونه ورس اړه نه مریس کی که یو لس دقیقې پنځل لس دقیقې دی د امام ته دراتلو کوشش وکړو اکثر امامان په مساجدو کې لګي یو هغه طرف ته ناس یو خو ناس ناس لکه مرور چی دی طرف ته به مخ به هغه طرف ته اړولي د امام ته توجه نه برابرېږي چې مخ خبرې وکړي نو زما په دې خبره باندې خفه نشي دا د جمعې د ورځې آداب دی الله د دې د پاره سورته راولي ګو سورته جمعه د دې د آداب د پاره چې جمعې پر ورځ باندې امام ته نږدې کینې له قریب کینې ودن الامام رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د راغ امام سره نږدې کیناستې ده به فرمایي فاستمعوا له او دې خود به ته وکي خود امام ته وکي خود ولم يلغوا او عباسياته ونکرل په خانو مساجد کې د سوت چې التبدا وړی وړی تیګي به پرتی وي وړی وړی تیګي د سره خلک مشغولې در ساتيري به وسه کوله اوس وختونه کې ټلیفون دی ګره امام لګي خطبه کې یا به دوه کس یو به تلګي سترګي به وهي هغه ته به لګي دا به لګي قصد امام میران شي ضروري خبره دا غن توجه ټوله خراب شي نو د جمعې په ورځ باندې دا پنځل ل شل دقي دا د الله د پاره او د جمعې د احترام او د ادب او د پاره په ځان باندې لګه سخت تی روا لکه په اهتمام سره کینا که په دې خبره ته پوهیږي او که نه پوهیږي لیکن دا ویوه چې دا خبره د چا کیږي هغه ډېر لوی ذات دی د الله خبره کیږي د هغه د پیغمبر خبره کیږي د دې په خاطر باندې نو اشاره کول تلیفون کول دا خلاف دی د جمعې د آدابونه سخت ممانعت د دې نه راغلی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې فرمایي زما خبره نه را چې فاستمعوا له خطبه ته غوږ کیږو ولم يلغوا او بسیاته ونه کړل هغه وخت به تیګو سره لوبي وي اوس اشاره دی او دا تلیفون دی نو چې دا دی ونه کړل دا کارونه تا وکړل وختیم رالی په سورلۍ باندې مرانلې پیدل مرالی غوږ دیم کې غوستو امام سره نږدې م کې ناسې ده څه به کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم استاد پاره ډېر لوی اجر بیان کړی دی زما استاد پاره کوم اجر بیان کړی دی د الله پیغمبر فرمایي کان لکل خطوه منه اجرها صیام و قیامها الله سبحانه و تعالی په دې یو قدم تاله دی یو کال اجر درکوي هغه هم د تشې کال اجر چې تا په هغې کې د شپې تهجد کړي او د ورځې د روژې نیولې دا ډېر سخت دی هېڅوک یې نشي کولی زه یې نشم کولی هېڅوک یې نشي کولی چې د هغه د شپې تمام کال تهجد وکړي او تمام ورځ روژه ونیسي الله سبحانه و تعالی تاله د دې یو کال اجر درکوي په دې یو قدم باندې دا د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه فضیلت بیان کړی دا اجر هغه بیان کړی دی چې په دې یو قدم الله سبحانه و تعالی تاله دومره اجر درکوي کله چې ته داسې اهتمام سره راشي دا تمام شیان تا وکړل نو په یو قدم باندې دومره لوی اجر الله سبحانه وتعالی ورکوي. دا حدیث چې انسان واوري انسان د الله رحم ته حیران شي دا څومره مهربانه ذات دی او څومره د خپلو بندگانو سره محبت کوي چې دا بندگان جنت ته لاړ شي دومره اسانی پیدا کړې ده لیکن بې مسلمانان په غفلت کې پراته دي. په یو قدم تعالی الله سبحانه خدا په شرط دی چې دا مخکې مونږ ذکر کړو تر دغه آداب او لحاظ او خیر مو ساتي. رسول الله صلی الله علیه وسلم نے ورج سوال وش چھ یا رسول اللہ د جمی مبارک من تسوی وا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائے جو درود و صلات پما ون ډیر زیات وای د قیامت پر ورځ بس تاسو شاهد جوړ شمه ستا شاهدی به حکم چته پما ون درود و سلام زیات وای یو صحابی ویل یا رسول الله تو خو به خاور شوی ستا جسم به خاور شوی زمون درود و سلام به تاسو څنګه در ورسیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمائل چې الله سبحانه و تعالی په دې زمکو باندې د انبیا او اجسام حرام کړی دي
انبیاء په دې خپل قبرونو کې صحیح سلامت دي الله سبحانه وتعالى پسمه کوي د انبیاء او اجسام حرام کړی دي تاسو په ما باندې درود وایو تاسو درود ما ته را رسیږي بل جمعې په ورځ باندې یو خاص وخت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې الله پکې دعا قبلی موږ تاسو ټول د دعا طلبګار یو ټول محتاج یو چې موږ یو دعا قبول شي او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته وښودلې چې جمعې په ورځ دعا قبلیږي یو ساعت پکې دی هغه ساعت د کوم نه دی بعض علماء وی اهل علم چې هغه د اول اذان چې شروع دی نه پښ شروع کیږي دغه وخت کې دعا قبلیږي بعض اهل علم وی چې د امام دوه خطبه ورکوي د لږ ساعت د دمې لپاره کینی دغه تم دعا کولی شي لیکن بدون رفع الیدین بغیر د لاس د جګولو نه په سره کې دعا طلب کا که طلب کولی شي چې کله امام د لږ ساعت دمې لپاره کینی ته خپل د حاجت دعا طلب کولی شي او بعض اهل علم وی چې دا د عصر وخت دی لکه فاطمه الزهراء رضی الله عنها به عصر وخت کتلی چې عصر داخل شو ګنونه په دغه وخت کې دعا کوله د جمعې په ورځ باندې د عصر په وخت کې دغه قبولیت واخلي بهتره دا ده چې انسان په دعا او په ذکر کې او په تلاوت کې مشغول وي نو الله سبحانه وتعالی به ده باندې هغه وخت راولي چې د دعا قبول شي او چې یو دعا زموږ استاسو قبول شي دا به څومره لویه خبره چې یا الله آخره خاتمه مې خرابه مه کړي بل د جمعې په ورځ باندې غسل کول دا د بعضې اهل علم په نسبت باندې لازم دي واجب دي او بعضې اهل علم ورته سنت او مستحب وایي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې به د اوبو ډېر قلت و اوبه به نه پیدا کېدلې اصحاب کرام به کمې کمې اوبه راوړلې هغه به یې جمع کولې او د جمعې په ورځ باندې پرې غسل کوو د جمعې په ورځ باندې غسل کول در ادابونه دي او بیا خوشبو استعمالول ښه او عمده لباس استعمالول نوکان ویښتان اخیستل غیر ضروري ویښتان اخیستل او دغه شان د جمعې په ورځ باندې سورت کاف ویل سوره کاف ویل د ډېرې لوی فضیلت دی حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کوم کس چې جمعې په ورځ باندې سوره کاف وایي الله سبحانه وتعالی د اسمان نه د ځمکه پورې دله یو نور را پیدا کی د ده دپاره یو نور را پیدا کی کله چې دا تمام اعمال تا وکړل د جمعې په ورځ باندې په وخت راغلې غسل دې کړی او مسجد ته راغلې دا تمام اعمال دې وکړل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د راتلونکي جمعې پورې به الله سبحانه وتعالی تمام ګناهونه بخشش کړي لیکن په یو شرط حدیث کې سره دا لفظ ذکر شوی دی چې ولم یؤذ ثم لم یؤذ احد چې د بل جمعې پورې یو چا له تکلیف ورنکړي بل انسان له تکلیف ورنکړي که د بل جمعې پورې دی یو کس له تکلیف ورنکړ نو راتلونکي جمعې پورې الله سبحانه وتعالی ستا تمام ګناهونه بخشش کړ عمل نامه دې پاک شوی په شرط دې چې بل مسلمان نه تکلیف ورنکړي نه په ژبې سره چاله تکلیف ورکړي او نه په لاس سره تکلیف ورکړي نن سبا لوی مشکل د مسلمانانو دا دی جبه نه کنټرول کیږي دا جبه نه ده د مسلمانانو نن سبا شمشیر دی شمشیر توره ده توره چې په دې باندې څنګه یو مسلمان زخمی کو هر انسان یریږي چې د انسان خواله ورشمه هسې نه شي ما په دې جبه باندې زخمی نه کړي څه راته ونه وایي تکلیف رارانه کړي درد رارانه کړي مسلمانان نارینه او زنانان همداسې شوي دي چې کوشش کوي په جبه باندې خلکو له زخم ورکړي دې د وجې نه وایي جرح الکلام اشد من جرح السهام وی د جبه زخم دا دومره نه دی دا د جبه زخم دا اشد دی سخت دی د توري د زخم نه د توري زخم وی دومره نه دی څومره چې دا جرح الکلام د خبرو زخم دی من حفظ لسانه نقلت ندامته کوم انسان چې د خپل حفاظت وکړي د هغه په خیمانتي او پریشانۍ نه به کمی وي د دې حدیث کې راځي چې ثم لم یؤذ احد د بلې جمعې پورې د چا له تکلیف ورنکړه نه په ژبه د چا له تکلیف ورکړه او نه د په لاس تکلیف ورکړه او د جمعې د آداب او د اعمالو لحاظ دې وساته نو راتلونکې جمعې پورې الله سبحانه وتعالی ستا تمام ګناهونه بخشش کړي بل د جمعې د ورځې مونځ پرې خوستل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من ترک ثلاثه الجمعه چا چې د درې جمعې ترک کړلې وتهاون بها هغې له اهمیت ورنکړه نو طبع الله على قلبه الله د په دې زړه باندې مهر ولګي اول الله د په دې زړه باندې مهر ولګي ثم ليقولن من الغافلين او به الله په غافلانو کې حساب کی او بل حدیث کې راځي چې د منافقانو کې الله حساب کی چا چې درې جمعې پرې غوښتې درې جمعې د جمعې مونځ ونه کړ نو الله سبحانه وتعالى د هغه په زړه باندې مهر وای به په منافقانو کې او په غافلانو کې حساب کی دا څومره لویه سزا ده الله سبحانه وتعالى دې په دې خبر مالم د عمل کولو توفیق راکړي تاسو نه هم الله سبحانه وتعالى دې موږ تاسو نه راضي شي او اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ته ټول نو په اول د الله سبحانه وتعالى شکر ادا کوم چې تاسو ټول د صحت او د عافیت په جامه کې به وینم